لله والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى لا سيما على سيد المرسلين محمد وآله وأصحابه أجمعين. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. صدق الله العظيم. درنو حضارو مشایخ کرام و علماء عظامو مجاهدین کرام و سپینګرو ځوانانو، نننی بیان د ساینس، ټکنالوژي او طب نه د اسلام او تصوف په بنا باندې عجیبه مثالونه. په مثال باندې سړی بیا ډېر ښه پوهېږي. مثالونه قرآن عظیم شان کې راغلي دي، مثالونه احادیث نبویو کې راغلي علی صاحبها افضل الصلاة والتسلیم. احادیث مبارکو کتابونو کې ابواب الامثال ډیر بابونه ذکر کیږي. دا د وضاحت لپاره چې د یو شي حقیقت سړی ته په مثال باندې ښه واضح کیږي. د اسلام په مبارک دین کې چې څه راغلي دي هغه به زه تاسې ته په اوسني طب او ساینس او ټکنالوژي باندې واضح کړم انشاءالله. الله دې توفیق راکړي. تسویل په مثال باندې سړی ډېر ښه پوهېږي. الله تعالی جل جلاله وایي اعلموا انما الحیاة الدنیا لعب وله. پوه سئ ای بندگانو د الله تعالی چې دا ژوند د دنیا مستی او لهو بېهودګي ده. لکه د وړو ماشومانو د هلکانو یو ساتیری کوي او کوټۍ سره جوړې کړي بېرته ورانوي. دا ژوند د دنیا ته چې څوک داسې متوجه سي چې آخرت ورنه پاتې سي، هسې په ساتیري لګیا ده. لکه هغه ماشومانو وړکي هلکان چې کورکونه سره جوړ کړي بیا یې وروسته بېرته وران کړي. دا دنیا خو ورانېږي، دا خو په دې خپل حال نه پاتې کېږي. یو دوه سپین ږیري حاجي صاحبان په یو ځای کې د جمعې لمانځه نه روان وو، نو خپل منځ کې لګیا دي. دا د نقشې کورونه په څو دي او بې نقشې په څو دي، خو ډېر مجلس یې په لاره د خپل منځ کې سره وکړ. چې خبرې خلاصې شوې ملګرو حاجي صاحبانو مبارکانو، تاسې دا ټول بیان په دې وکړه چې د نقشې کورونه په څو دي او بې نقشې په څو دي. د نقشې کورونه قیمته دي، بې نقشې ارزانه دي. ولې بې نقشې وایي یو وخت کې ورانېږي ځکه ارزانه دي، او د نقشې کورونه وایي نه ورانېږي. مالکه د عبرت په نظر باندې وګوره، دا دنیا د الله تعالی په نزد باندې بې نقشې ده، یعنې ورانېږي. نور خو عجیبه صنع د الله د جدا خبره ده، خو ورانېږي. د الله فیصله شوې ده اذا زلزلت الارض زلزالها واخرجت الارض اثقالها اذا السماء انشقت. دا به ټول ټوټه ټوټه کېږي، دا به ټول ختم کېږي. نو دنیا ټوله بې نقشې ده. الله یې ورانوي یو وخت کې. په نقشه ځای کوم ده؟ جنت ته. د جنت بلډینګونه او بلندمنزل هغه نه ورانېږي، هغه همیشه دپاره پاتې دي. ځکه الله تعالی چې بیان کوي بیا وروسته څه ورسره وایي وفي ذلك فلیتنافس المتنافسون. په دې کې د میدان کوونکي رغبت کوونکي رغبت وکړي چې جنت غوندې ځای چې د الله تعالی د مېلمستیا ځای ده،
او نه ختمېدونکی نه فاني کېدونکی ځای ده. دغه کې د رغبت کوونکي رغبت وکړي، دنیا ته د رغبت نه کوي، دا فاني کېږي. ګورئ اوس الله تعالی یو عجیب مثال راته وایي. الله تعالی وایي چې ژوند د دنیا دا یو مستی ده او بېهودګي ده، هسې وخت مه پرې ضایع کوئ. وزینتون یو ښایست ده، دا ښایستو ته موږ تاسې ګورو، خو دا نه معنا څوک د دنیا نه ګټي او تجارت حلال نه کوي. نه، دنیا سره مینه او تعلق ساتل د زړه نه چې آخرت یې ورباندې یرسي او د آخرت دپاره ذخیره نه کړي، دغه دنیا انسان دپاره بیا هلاکت سبب ګرځي. دا یو ښایست الله وایي. وتفاخر بینکم، او فخر کول دی یو په بل باندې په مابین د تاسې کې، ځان لوی ګڼل دي. یو سړی چې ډېر سرمایه‌دار سي هغه په غریب او مسکین باندې ځان لوی ګڼي، ځان ورته غټ ښکاره کېږي. الله وایي دا هسې تفاخر لوی دي تاسې په مابین کې ده. ګورئ وتکاثر فی الاموال والاولاد، او ډېرول دي فخر کول دي یو په بل باندې په مالو په اولادو کې. یو وایي د ما بلډینګونه بلند منزل ډېر سي، دا بل وایي د ما ډېر سي، دا بل وایي د ما ډېر سي، دا بل وایي د ما ډېر سي. بس دغه فخر کول یو په بل باندې تاسې لګیا یې سره. خو دا داسې مثال لري الله تعالی وایي، داسې مثال لري لکه باران یو مځکه ښه شنه کړي، دا کښت کوونکي زراع دهقانان تعجب کوي چې دا مځکه څومره ښایسته شنه سوه، څه ښه باغونه سوه، څه ښه چمنونه سوه، څه ښه ځایونه سوه، زړه یې ورکش کېږي، زړه یې رغبت ورته کوي. خو بیرته وچ او تک زیړ واوړي، دا د مني په وخت کې نه وي، هغه شنه چمنونه او شنه ګلان او ونې دا ټولې تکې زیړې سي، وچې کلکې سي او میده میده سي. غنم دې ورېبل، څپر دې کړه، دې ترې شل کړه، میده میده واښه ترې جوړ سو. دغسې د دنیا مثال الله ورکوي. ظاهره خو تاسې ته تر و تازه ښکاره کېږي، خو ای بندګانو د الله تعالی دا به زیړېږي، دا به ختمیږي، دا به میده میده کېږي. په دې پورې زړه مه تړه چې آخرت دې خراب کړي. اوس دوه قسمه حالت خدای پاک ذکر کوي، یو د دنیا خلق دی، یو د آخرت خلق دی. د دنیا دا معنی چې آخرت نه غواړي، صرف دنیا ته متوجه، او د آخرت خلق ربنا آتنا فی الدنیا حسنة وفي الآخرة حسنة، دنیا او آخرت دواړه غواړي. اوس خدای پاک د دواړو حال ذکر کوي. وفي الآخرة عذاب شدید، په آخرت کې سخت عذاب هم د ګوره دنیا دې مختاره کړه، په دغه ساتري اخته سو، آخرت دې ویر کو، تکبر دې شروع کو، فخرونه دې شروع کړه، ګوره سخت عذاب ده به درته. او بل طرف ته ومغفرة من الله ورضوان، او بخنه طرفه د الله تعالی او رضامندي د الله تعالی هغه خلقو ته آخرت مقصود وي، یغو نه به الله تعالی راضي کیږي او الله به بخنه ورته کوي، الله تعالی به جنتونو ته بیایي. الله دې موږ ته ټول نصیب کړي، تاسې وایي امین. بیا په آخر کې الله تعالی وایي وما الحیات الدنیا الا متاع الغرور، نه د ژوند د دنیا مگر اسباب د دوکې دي. مه پې خطا کېږه ای د الله تعالی بنده، ای د رسول الله صلی الله علیه وسلم امتی، ګوره د دنیا په لالچ خطا نسي. مثال یې درک الله تعالی لکه تک شین کښ چې ښه تک شین زړونه هر چا ورمایل کېږي، خو بیرته هغه تک زیړ واوړي، میده میده سي، سپېره بادونه یې بادوي، د چا بیا زړه ورکېږي. دا دنیا به داسې ګوري میده میده کېږي، دا به ټوله ختمېږي، دې پورې زړه مه تړه. دا الله تعالی یو مثال ورکوي دنیا د ژوند. حدیث مبارک کې د رسول علیه الصلاة وسلام مثال ورکوي. ملائکې راغلې، یوه سر ته یوه پښو ته کېناستله. بعضې روایت کې یوه طایفه، یوه ډله د ملائکو سر ته، یوه ډله د ملائکو پښو ته کېناستله. دی مبارک ویده ده، خو د ملائکو خبرې اوري. ملائکې تعجب کوي، دا یو بلې ته وایي وایي د دغه عجب حالت ده، سترګې ویده کېږي، زړه یې نه ویده کېږي. رسول الله مبارک سترګې مبارکې ویده کېدې، زړه یې بیدار و. بخاري شریف کې، ترمذي شریف کې احادیث مبارکه راځي. مثال یې ورته بیان کړ. یو سید د بادار ده، یو سردار ده، یو کور یې جوړ کړ، څوک یې ولېږه،
چې ورڅه خلک را دعوت کړه دغه کور ته او په دې کې دسترخوان اور کړی د قسمه قسم نعمتونه خوراکونه پکې دي. چا چې د دغه داعي ومنله دا څوک چې ورغلی ده چې راسې پاچا م غواړي، سردار م غواړي، امیر صاحب م غواړي، والي صاحب م غواړي، چا چې د دغه داعي ومنله را بسې دغه کور ته دې نه به خوراک وکړي او که را نشي ویې نه مني هغه پاچا او هغه مصر به هغه سردار به دوی ته په غضب شي، ورته په کار به شي. اوس دا د مثال د وضاحت دپاره ده. سید سردار الله تعالی ده، اصلي سرداري خو د الله تعالی ده. کور جنت ده، دې کې مېلمستیا تیاره کړې الله تعالی. د دنیا پاچا چې مېلمستیا تیاره کړي څومره یې ګوري چې رب العالمین مېلمستیا تیارې دا به څومره قیمتي مېلمستیا وي. او بیا د شړیم نه همیشه دپاره ته د الله تعالی مېلمه یې. داعي دعوت کوونکی رسول الله مبارک ده صلی الله علیه وسلم. چا چې د دغه داعي ومنله جنت ته به راسي، الله به ورنه راضي سي. او که د ده خبره ونه منله جنت ته به م رانسي، د الله مېلمستیا ته به رانسي او الله به م ورته په غضب وي، الله به عذاب ورکړي او جهنم دوزخ ته به بیایي. دا یو بل مثال شو. بل مثال نبی علیه صلات وسلام مبارک د ذکر ورکوي. څوک چې د الله تعالی ذکر کوي یا نه کوي دغه مثال رسول الله مبارک ورکوي. وایي څوک چې د الله تعالی ذکر کوي دا داسې مثال لري لکه یو څوک چې دښمن پسې اخیسته یو منډې وایي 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 اخر کې په یو کلکه قلا کې ځان ورنه بند کړي. دښمن څوک ده؟ نفس و شیطان دی. دا م هلاکوي، د خدای پاک دښمني ته م راغواړي والعیاذ بالله. دا راپسې دي چې تر څو پورې د خدای پاک ذکر شروع کړه چې د الله ذکر هم شروع کړه دا لکه کلکه قلا داسې سوه. بیا د دغه دښمن وس نه در باندې رسېږي، د الله تعالی د ذکر په برکت به د الله تعالی ساتي. بل مثال رسول الله صلی الله علیه وسلم ورکوي. وایي د ما او د امت مثال داسې ده لکه یو چا اور بل کړی ده، پتنګان راځي په دې اور کې ولیږي. دا چا چې اور بل کړی ده دا د پتنګان یو خوا بله خوا کوي، شپرکان یو خوا بله خوا کوي، خو بیا ورنه غلبه وکړي او په دې اور کې ولیږي. دا رسول الله مبارک د موږ تاسې او د رسول الله مبارک مثال ورکوي. وایي ای امته زه تاسې په ازاربند رانیسم، ازاربند مو رانیسم چې څوک چې اور ته ځان اچوي داسې راونیسي، په ازاربند مو رانیسم تاسې بیا غلبه راباندې وکړي او دوزخ ته ځان اچوي، اور ته ځان اچوي. څه مطلب؟ چې رسول الله مبارک موږ ته کوم نصیحتونه او کوم دین راښودلی ده د الله تعالی د طرف نه، که موږ په دغه روان یو دغه اور د دوزخ نه به هم الله تعالی بچ کوي، او که موږ په دغه باندې روان نه یو بیا به انسان دپاره هلاکت وي او جهنم ته به روان. دا مې صرف یو څو نمونې دي دې درته ویلې چې قرآن عظیم شانه په حدیث مبارکو کې مثالونه راغلي دي، په مثال باندې سړی ښه زر پوهېږي. تېره پنجشنبې بیان کې موږ تاسې د ساینس او ټکنالوژي او د طب حکم هم ذکر که او حقیقت مې هم ذکر که چې څه شی ده او څومره قسمونه دي په دې کې. په حواله د امام غزالی رحمه الله د علامه ابن عابدین شامی رحمه الله رد المحتار باندې چې هغه قسمونه د ساینس ډېر قسمونه لري. تفصیل ما تاسو ته تېره پنجشنبه کې کړی ده، اوس لنډه خبره درته کوم. هغه قسمونه د ساینس او د طب چې د انسان وجود ورته ضرورت لري، یو جامعه ضرورت ورته لري، یو اسلامی نظام ورته ضرورت لري، بقا د اسلامی نظام و حاکمیت د اسلامی نظام پر راځي، دفاع د اسلامی نظام پر راځي. دا فرض کفایه ده، حاکم د وخت باندې دا فرض ده چې داسې شی به برابروي چې هغه حاکمیت د ده وساتل شي او د هر قسمه دښمنانو مقابله ورباندې وشي. دا امام غزالی رحمه الله او علامه ابن عابدین شامی رحمه الله دا ذکر کړي. اوس راځو څه مثالونه درته وایم، ان شاء الله ډېر ښه به ورباندې پوه شي. د اسلام مبارک دین کې موږ تاسو ته هر څه بیان شوي دي. یو د اسلام د مبارک دین نه او د اسلام په مبارک دین کې یو خاص علم چې علم التصوف ورته وایي.
یا علم القلب ورته وایي چې در المختار یې تعبیر کړی ده، یا علم الطریقت ورته وایي. هلته چې کوم شیان راغلي هغه درته ذکر کوو او ورسره مثال ذکر کوو چې ښه ورباندې پوه شي انشاءالله. د فیض انتقال چې د یوې سینې نه بلې سینې ته فیض نقل کیږي. احادیث مبارکو کې بخاري شریف کې راځي، حضرت علی رضی الله مبارک وایي نبی علیه الصلاة والسلام د ما او د فاطمې رضی الله عنها په مابین کې کېناسته، دا پښه یې د ما د پښې سره ولګېدله. هغه یخوالی د پښې د رسول الله مبارک هغه ما محسوس کړ. هغه د فیض انتقال چې د پښې مبارکې د نبی علیه الصلاة والسلام نه د ده سینې ته نقل کېده، هغه ما محسوس کړ، زه ورباندې پوه شوم. یا حضرت جریر رضی الله مبارک وایي جریر دی په اس باندې نه سو سپرېدلی، رسول الله مبارک په سینه کې زه ووهلم. بخاري شریف کې حدیث مبارک راځي، په سینه کې ووهلم، دعا یې ورته وکړه، بیا دی د اس نه ده غورځېدلی، ولې سینه کې وهل نه. شیخ مبارک زړه ته لاس وړي، رسول الله مبارک په سینه باندې لاس را تیر کړ، ورته سینه کې به داسې حرکت ورکړه، سینه به خلاصه سوه، سینه به خلاصه سوه. یا حضرت شاه ولی الله محدث دهلوي رحمت الله علیه وایي چې د موږ تاسې سند د حدیثو ټول دته رسیږي. دی مبارک وایي چې د حرمین شریفین دیدار ماته الله نصیب کړ، ځینې رازونه الله تعالی راته راوښودل. یو د هغونه دا و چې د رسول اکرم صلی الله علیه وسلم د زړه مبارک نه تارونه تللي وو، د شیوخ کرامو زړو ته فیض پکې نقل کېده. دا شرح د بخاري شریف کې راخیستی دي. یا بل ځای کې حضرت حسین احمد مدني رحمت الله تعالی علیه دیوبند د اکابر علماونه ده، دی مبارک وایي د نبی علیه الصلاة والسلام په مجلس کې داسې کیفیت و چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم د سینې مبارکې نه فیض نقل کېده، د صحابه کرامو سینې ورته مینځلې. داسې به و صحابه کرام لکه جنت او دوزخ چې په سترګو باندې ویني، دنیا به ورنه یېره سوه، آخرت طرف ته به متوجه و. دا حسین احمد مدني رحمت الله علیه وایي. تفسیر مزاری شریف ويعلمكم ما لم تكونوا تعلمون کې وایي یا الا ان اولیاء الله لا خوف علیهم ولا هم یحزنون، چې دا علم لدنی او کشفي او موهوبې په چی شي پیدا کیږي، ولایت په چی شي پیدا کیږي. دا وایي په نقل سره له سینې مبارکې د رسول الله صلی الله علیه وسلم بذات لکه صحابه کرامو ته یا بالواسطه تر قیامت د قیامت پورې دی یو ولی الله نه دی بل ولی الله سینې ته نقل کیږي، دیغه نه بل ولی الله ته تر قیامت پورې دا سلسله روانه ده. نو ځکه الله تعالی وایي یا ایها الذین آمنوا اتقوا الله وکونوا مع الصادقین. دغه ټولو دلایل نه دا ثابته سوه چې د یوې سینې نه بلې سینې ته فیض نقل کیږي، انوارات نقل کیږي، زړه یې ورباندې پاکیږي، او دا ټولې حوالې د موږ سره موجودې دي الحمدلله. اصل کې دا معنویت دا د یو جال حیثیت لري، لکه مخکې شاه ولی الله صاحب چې درته ویلي دغه په حواله درته ذکر کړه چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم د زړه مبارک نه دا فیض ټولو شیخو کرامو ته روان ده. ګورئ بیا د هغو په واسطه باندې خپلو شاګردانو خپلو مریدانو ته بیا نقل کیږي. که ته وایې دا زه ولې نه وینم اذا لم تر الهلال فسلم لاناس رأوه بالابصار. وایي که تا سپوږمۍ نه دلدلې دي هغه چا ومنه چې هغو لیدلې ده. تو ندیدی گهی سلیمان را پس چې دانی زبان مرغان را. چې سلیمان علیه السلام دې لیدلی نه ده د مرغانو په ژبه به ته څنګه پوه شې. دا خو د شریعت او طریقت نه ما تاسې ته مسائل راواخیستلی. اوس یې مثال در کومه، دا د بعیده څوک نه ګڼي چې څنګه د نبي علیه صلات وسلام د زړه مبارکې نه د سینې مبارکې نه ټول عالم ته شیوخو ته فیض روان ده. دا خو په کتاب ثابته سوه. اوس زه تاسې ته مثال در کوم وروڼو. دغه موبایل د اوس آنلاین دا د موږ بیان الحمدلله تقریبا په اکثره دنیا کې اورېدل کېږي، عربي ملکونو کې او غربي او په نورو ملکونو کې دغه بیان مستقیما هلته اورېدل کېږي. ګورئ زه که لاس ښوروم دوی هلته ویني، زه که غږېږم دوی اوري، زه که سونډې خوله ښوروم دوی ویني. چېرته ده ګوره په زرګونو کیلومتره لرې
په یو آله کې دوی هغه شی ویني. هغه زړه مبارک دی محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم چې 4 وارې جبرائیل امین علیه السلام عملیات کړی ده، دې نه به فیض نه نقل کېږي؟ والله نقل کېږي. د یو موبایل نه بل موبایل ته د بلوتوتو د زاپیه په واسطه باندې ګوره شی نقل کېږي، عین شی نقل سو، تغییر په غږ کې هم نه راځي، عین صوت نقل سو، عین عکس نقل سو، عین ویډیو نقل سو. نو د یو موبایل نه بل موبایل ته نقل کېږي، د یوې سینې نه بل سینې ته نقل نشته. ما خو یې په شریعت درته ثابت کړي دي. ګورئ اوس مثالونه در کوم چې کوم ذهن ور باندې خلاص. دومه مسله، د یو چا په سینه کې د یو چا استعداد معلومول. د یو چا په سینه کې د یو چا استعداد معلومول څه معنا؟ حدیث مبارک کې راځي الناس کالمعادن، انسانان لکه معدنونه داسې دي. د چا معدن د سرو زرو ده، د چا د سپینو زرو ده، د چا د یاقوتو ده، د چا د زمرودو ده، د چا د الماسو ده، د چا د وسپنې ده، د چا د ګیلټو ده، د چا د تیږو ده. حدیث مبارک کې ثابت شو چې الناس کالمعادن، دا حدیث مبارک ده. اوس معدن خو د دنیا چې موږ تاسې معلومو خپل آلې لري، هغه آلاتو باندې 500 متره لاندې په مځکه کې معدن معلومیږي که نه معلومیږي؟ دا 500 متره لاندې معدن څنګه اوس معلوم سو؟ دې ته متوجه سي. اوس دا څنګه معلوم سو؟ 500 متره لاندې د مځکې نه هلته معدن معلومیږي. دا ټوله مځکه کې هغه ځای ولې راخري چې دلته الماس دي مثلا، دلته سرو سپین دي، خو دا خو آلاتو باندې معلوموي. بلکې یو قسم تیاری دي د فضا نه د هوا نه د مځکې لاندې معدنیات معلوموي. دا چې موږ تاسې افغانستان ته داخله سوې ده، د دې ټولې اشارې لګېدلې دي چې افغانستان د معدنیاتو کور ده، د معدنیاتو نه ډک ده. الحمدلله د فضا نه معلوموي. الناس کالمعادن. اوس حدیث مبارک راځي اتقوا فراسة المؤمن فإنه ينظر بنور الله. لکشف د مؤمن نه وډار سي. ترمذي شریف حدیث مبارک ده. لکشف د مؤمن نه دای په نور د الله تعالی سره ګوري. حاشا کې وسره ذکر کې و ظاهري معنی دغه ده. لکشف د مؤمن نه وډار سي په نور د الله سره ګوري. دې څه مطلب چې د تاسې نه الله ورخي اته د سینې معدنیات لکه هغه فضا نه هوا نه چې تیارې د مځکې لاندې کوم معدنیات معلوموي. د دې سینه کې چې کوم معدنیات دي، کوم استعداد په تا کې الله تعالی ایښی ده، د پیغمبر علیه الصلاة وسلام سینې ته معلومیږي، د الله د ولي سینې ته معلومیږي. حدیث مبارک کې ګورئ ثابت شو اتقوا فراسة المؤمن فإنه ينظر بنور الله. دی په نور د الله تعالی سره ګوري. رسول علیه الصلاة وسلام استعدادات د صحابه کرامو معلومول. حضرت عمر رضی الله عنه الله تعالی ډیر قوي استعداد ورکړی. الله تعالی ته سوال کوي چې خدای په احد د عمرین باندې دین قوي ک. یو عمر ابن خطاب دی رضی الله تعالی، یو عمرو ابن هشام ابو جهل، خو هغه الله ته احب نو، یغه استعداد درلود خو ضایع ک. لکه څوک چې معدن ولري غلی یوسي، خارج ته یوسي او ملک ته غس سپیره پاتې. استعداد وو خو نفس شیطان او تکبر دغه ورنه یوړ هلاکی ک. خو حضرت عمر مبارک خپل معدن باندې کار وکړ. ګورې مخکې رسول الله صلی الله علیه وسلم معلومه سو چې دې کې قوي استعداد او معدن موجود ده. الناس کالمعادن حدیث مبارک ده. معدن معلوم که دعا یې وکړه خو الله ته محبوب حضرت عمر رضی الله مبارک و، سبا راغی په اسلام باندې مشرف سو. الله تعالی څومره خدمت د دین ترې واخیستل. 48 ښارونه په اسلام کې فتح کړي دي. 48 ښارونه په اسلام کې فتح کړي دي. داسې شخصیت اشدهم فی امر الله عمر. خو دا استعداد رسول الله مبارک څنګه معلوم؟ الناس کالمعادن دي. تیارې نه د مځکې لاندې معدنیات معلومیږي، نو د رسول الله څخه په سینه کې به نه معلومیږي؟ یا رسول الله مبارک خپله وایي، ترمذي حدیث مې درته ویلې اتقوا فراسة المؤمن فإنه ينظر بنور الله. په نور د الله سره ګوري، خو معلومیږي ورته استعداد چې وظیفه دې سوې ده نه ده سوې، پخه ده او که خامه ده، دا ټول معلومیږي. حدیث نه مې درته ثابت کړ، د خدای پیغمبر وایي صلی الله علیه وسلم.
مولانا روم صاحب یو عجیب واقعه راځي. مولانا روم صاحب دا د عالم اسلام په سطح باندې، جهان اسلام په سطح باندې یو لوی بزرګ عالم تیر شوی دی. حتی یو چا قصه راته وکړه چې نن په غربي ملکونو کې ډېر خلک چې اسلام ته مایل کېږي د مثنوي او معنوي په مطالعه باندې مایل کېږي او د اسلام راوړي. دا د مولانا روم صاحب کتاب د تالیف کړی دی. مولانا روم صاحب مبارک درس کوي. شمس تبریز صاحب رحمت الله علیه یو ولی الله د زمانې د دور باندې تیریږي. داسې تیریږي اتقوا فرس المؤمن د حدیث په بنا باندې. د مولانا روم صاحب مبارک سینه ورته معلومه شوه چې دغه سینه کې لوی معدن د خو تر اوسه کار نه در باندې کړی. اوس څنګه یې پوهې کړي چې دې باندې کار وکړي. شمس تبریز صاحب ورته وایي مولانا صاحب دا کتابونه دې څه وایي؟ نو دغه داسې عادي سترګه باندې ورته کتل. وایي زه مالنګه په دې ته نه پوهېږې، دا علم قال د ما غوندې ملا صاحب غواړي. وایي ښه جوش ورغی، کتابونه یې راواخیستل، په حوض باندې ننویستل. دا چې ننویستل مولانا روم صاحب ډېر خفه سو په دې باندې، ځکه مولانا روم صاحب خو دا قلمي کتابونه به و پخوا، بیا خو کتابخانه کې نه پیدا کېدل. چې ډېر خفه سو شمس تبریز صاحب ورته وایي مولانا صاحب ډېر خفه سوې، وایي ډېر خفه سوم، د علم ذخیره مې در ختمه کړه. حوض ته یې لاس کړه، کتابونه یې راواخیستل، ټک یې ورکړه ګرد ورنه جګ کرامة الاولیاء حق. باب الکرامات د مشکات شریف در وګورئ، یو حدیث نه درته وایي، ډېر احادیث د بخاري شریف، مسلم شریف، ابو داود شریف، ترمذي شریف د ټولو یې درته نقل کوي. کرامت د اولیاء حق ده. ګرد چې ورنه جګ سو مولانا روم صاحب تعجب نور هم زیاتېږي. شمس تبریز صاحب دا بیا کوم قسم علم ده چې اوبونه کتابونه راخله خرابېږي هم نه لمدېږي هم نه ګرد ورنه جګېږي. ده خو ورته ویلي وه دا علم قال ده په دې ته نه پوهېږي. شمس تبریز صاحب موافق جواب ورکړی دا علم حال ده په دې ته نه پوهېږي. دا ذوقي علم ده، خو عقل د انسان دپاره ډېر لوی شی ده. الله مو دې کامل عقل نصیب کړي. تاسو وایي مولانا روم صاحب مبارک غاړه کېښودله. وایم شمس تبریز صاحب پوه سوم چې تا سره کوم علم دا د ما سره نشته. ما سره کوشش وکړه چې دا د تا علم ما ته هم الله تعالی راکړي. بیا یې دی مرید که چې مرید یې که د هغه نه وروسته چې دی خپله علم حال ته ورسېد مولانا روم صاحب مبارک، دی خپله یو بیت کې وایي مولای روم نشود تا غلامی شمس تبریزی نشود، مولوی هرگز مولای روم نشود تا غلامی شمس تبریزی نشود. دا تقریرونه خو مې مخکې کول خو ذوق نه و راسره، سینې او زړه ته کار نه و لیدلی. په دې پوهېدم مثلا چې چاکلیټ خواږه دي خو څکلي مې نه و، اوس مې وڅکل چې اصلي حقیقت څنګه ده. سبحان الله. بیا دی مبارک خپله وایي موږ ته د الله تعالی په ذکر داسې خوند پیدا کېږي د هر ویښته نه مو د شاتو چینې روانې سي. نو په یو سینه کې د چا استعداد معلومول، وظایف معلومول، هلته وګورئ تیارې نه د مځکې لاندې معدنیات معلومیږي، ماشین آلاتو باندې د مځکې په سر کې د لاندې معدنیات معلومیږي. نو کومه سینه چې د خدای پاک سره اشنا شي، د خدای د پیغمبر په حدیث باندې د هغه په شاهدي باندې دغه سینه کې الله تعالی دته استعدادات د خلقو ورښیي. دریم توجه د شیخ خپل مرید ته توجه کوي. دا خو د اول د وحی نه ثابته ده. نبی علیه الصلاة والسلام په اول وحی کې چې الله تعالی ورته آیاتونه مبارکه رالیږي او جبرائیل علیه السلام ورته وایي اقرأ، دی ورته وایي ما انا بقارئ، زه خو لوستونکی نه یم. پیغمبر علیه الصلاة والسلام الف با تا سا نه وویلي، خو د ده نقصان نه ده، د ده کمال دنیا ته الله ښیي، قریشو ته کمال الله ښیي چې 40 کاله ګورې مخکې د نبوت نه په تاسې کې تېر کړي، 40 کاله. خو داسې کلام به درته راوړي چې ټول به عاجز پاتې سي. غېږ یې ټینګ کړم، بیا یې راته ویلي اقرأ، وایي ما ورته ما انا بقارئ. بیا یې غېږ کې ټینګ کړم، وایي اقرأ، ما ورته ما انا بقارئ. بیا یې ټینګ کړم اقرأ بسم ربک الذي خلق خلق الانسان من علق. رسول علیه الصلاة والسلام سینه مبارکه داسې خلاصه سوه چې الف با تا سای نه ویلي، د خدای قرآن شروع کړ. 23 کاله کې بیا پیغمبر علیه الصلاة والسلام جبریل امین علیه السلام ته نه دی ویلي چې ما انا بقارئ، زه خو قارئ نه یم. خو دې ټینګوالي ته ضرورت و.
دا څه شی و؟ احادیث مبارکو کې ډېر تحقیق او تفصیل دی، زه لنډ درته وایم. په حواله د شاه عبدالعزیز محدث دهلوي رحمه الله چې د موږ تاسو سند ټول دته رسیږي، بیا شاه ولی الله صاحب رسول الله صلی الله علیه وسلم تفسیر رسیږي. شاه عبدالعزیز محدث دهلوي رحمه الله وایي دا 4 قسمه توجهګانې دي چې خپل مشایخ مریدانو ته کوي: انعکاسي، القائي، اصلاحي، اتحادي. نور تفصیل اوس درته نه کوم، صرف مثال باندې پوه کوم. دا 4 قسمه توجهګانې دي چې جبرائیل علیه السلام رسول الله مبارک ته وکړي، په اول دی وحی کې ګوره کړي دي. انعکاسي توجه داسې مثال لري، کتابونه یې داسې مثال وایي. شروحات دی بخاري شریف 2 مثال ورکوي. یو مثال داسې ورکوي لکه چا چې خوشبویي لګولې د یو مجلس ته راغی، تر څو چې په مجلس کې ناست وي خوشبویي وي، خو چې لاړ چې خوشبویي هم ځان سره وړي. 2 مثال داسې ورکوي، دلته یو آینه ده، دا ګروپ دا برق د آینې ته مخامخ ده. په دې آینه کې دا ګروپ رڼا څو وخته پورې ښکاره کېږي؟ چې ګروپ لګېږي، چې ګروپ ګل سو بیا هغه رڼا ورسره د آینې ختم کېږي. خو زه د دې یو مثال په اوسني ساینس باندې درکوم. د اساس موبایلونه چې دي، اساس موبایلونه دا اتومات دي. کله چې تیارې ته کې رڼا خپله کموي، کله چې ګروپ ته ولمر ته کې بیا رڼا تیزوي. ځکه هلته چې لمر ته چې رڼا کموي بیا نسي لیدلی شی ټکي، دا اتومات دي. چې لمر ته برابر کې رڼا زیاته کړي، چې لمر نه چپ کې خپل رڼا کموي، اتومات یې تکلیف نه درکوي. داسې چې څنګه د شیخ مجلس ته ورسې، صحبت ته ورسې، خود به خود د ده زړه د تا زړه ته برابر سي، لکه هغه عینې ته چې ګروپ برابر سي. خود به خود که ته غواړې که نه غواړې تا ته به ذکر خوند درکوي، تا ته به د ذکر مجلس خوند درکوي، تا به زړه ورباندې روښانه وي. دا انعکاسي توجه ده چې په اول ملاقات کې وایي جبرائیل مبارک رسول الله مبارک ته وکړه. او دا نورو 3 ټینګوالو کې القائي، اصلاحي، اتحادي توجهګانې ورته کړي دي. په دغه توجه باندې بیا څه حاصلېږي انسان ته؟ او یو عجیب مثال د اوسني ساینس او د برق نه شیخ شبیر احمد عثماني رحمه الله ورکړی دی. هغه یو عجیب مثال ورکړی دی چې دا د فیض انتقال څنګه راځي په دې توجه سره. وایي یو وخت کې حیدرآباد کې یو شفخانې ته لاړم. شفخانې ته لاړم، دا د شفخانې والا هسپتال والا دا خلک شناخته ورسره پېژنل دا ډاکټران. نو ده ته ویل کې د تا خوښ د تا وجود ته به موږ برق در تېر کړو. شیخ شبیر احمد عثماني صاحب په شرح د بخاري شریف کې د توجهګانو کې دا مثال د دومره وړی دی. وایي کله چې ډاکټرانو ده ته وجود ته برق ورکړ، ورته ویلې چې دومره اندازه برق د تا په وجود کې وسته. دی حیران پاتې شو، دی نه پوهېږي ورباندې څنګه د ما په وجود کې دومره برق ده. نو د یو شاګرد مولانا احیا صاحب دا مو سره تللی ده. وایي ډاکټرانو ده ته وټیل چې شیخ صاحب ته لاس ورلګي. شیخ صاحب ته چې څنګه لاس ورول، د لاس نه یو لمبه جګه سوه د مولانا احیا صاحب. دیم برق ونیو او شیخ شبیر احمد صاحب ته هم تکلیف پیدا سو. بیا ډاکټرانو مولانا احیا صاحب ته ورته ویلې چې شیخ صاحب ټینګ ونیسه، فوطني، شیخ صاحب ټینګ ونیسه، کلک یې ونیسه. کله چې مولانا احیا صاحب دا شیخ صاحب کلک ونیو، ډاکټرانو ورته ویلې چې اوس د مولانا احیا صاحب په وجود کې هم دغومره برق ده لکه تا په وجود کې ده، هغه نه دې ته نقل سو، خو تکلیف نشته ورته. دریم کس ته ورته ویل چې مولانا احیا صاحب ته اوس لاس وروړه. مولانا احیا صاحب ته چې لاس وروړه، دا دریم کس لاس نه لمبه جګه سو، برق ونیو او دوی ته هم تکلیف ورکړ. بیا یې ورته ویل ډاکټرانو وایي اوس یې کلک ونیسئ، مولانا احیا صاحب کلک ونیسئ. آیا چې ونیو ورته اوس د تا وجود ته دومره برق نقل، دریم کس ته دومره برق نقل ده او تکلیف نشته. شیخ شبیر احمد عثماني صاحب وایي د ما لویه مسله حل شوه چې دا کلک نیولو کې فقط قني رسول الله صلی الله علیه وسلم زه ټینګ کړم په غېږ کې. دې کې څه حکمت ده؟ دې کې څه حکمت ده؟ وایي انتقال د فیض په اسانه طریقه سره راځي. شیخ صاحب مبارک وایي سبحان الله.
دا یې دی مثال ورکوي. ګورئ لکه دا شیخ چې خپل مرید په سینه باندې ټینګ نیسي او د ده سینې ته فیض نقل کېږي. شیخ ادریس رحمه الله حفظه الله د مفتی فرید صاحب رحمه الله یو قصه کړې ده. دا ختم خواجګان د مازدیګر چې مونږ کوو مازدیګر ملګرو ته دا قصه وکړه. شیخ صاحب ادریس خو ټول پېژنئ که نه، دې قصه کړې ده. مونږ د مفتی فرید صاحب په مجلس کې مازدیګر ختم خواجګان به کېده، دې نه وروسته به اجتماعي وظیفه کېدله. بیا په دې اجتماعي وظیفه کې به ځینې کسانو ته غیر اختیاري جذب پیدا سو، چغه به د خولې نه وولېده. مونږ مفتي صاحب ته ورته ویل، مفتي فرید صاحب رحمه الله ته چې مفتي صاحب جناب په دې مجلس کې مراقبې کې چې ټول مراقبه وظیفه کوو، ځینې ملګرو نه سالکینو نه چغه د خولې نه جګه سي، دا کوم حکمت ده؟ دا ولې؟ وایي ده راته ویلې چې دا خو زه تاسو ته توجه کوم که نه، که زه خپله وظیفه وکړم تاسې خپله وظیفه وکړئ، بیا به دا کیفیت تاسې ته نه وي، دا خو وروسته پیدا کېږي، چې صحیح ښه قوت د معنوي ورته پیدا سي. دا خو زه توجه درته کوم، سینه د تا سینې ته برابروم، زړه د تا زړه ته برابروم، نو هغې وجې نه هغه فیض د دوی په سینو باندې هم نقل کېده، ځکه تاسې نه دا کیفیت پیدا کېږي. دا مفتي فرید صاحب رحمه الله په مجلس کې شیخ ادریس صاحب وایي چې موږ ته پېښېده دا کیفیت ملګرو ته، بیا ما پوښتنه ورنه وکړه دغه راز دا خو تاسو ته زه توجه کوم، او که زه خپل ځان ته وظیفه کوم تاسې ځان ته بیا کیفیت تاسو ته نه پیدا کېږي. خو دغه توجه باندې مرید ته څه شی پیدا کېږي؟ خو دا تصوف کتابونه وایي څه پیدا کېږي؟ تخلیه او تحلیه. تخلیه دا معنی چې د ټولو اخلاق رذیله او بدو اخلاقو نه یې پاکوي، دا زړه پاک سي، شیشه پاکه سي. څنګه پاکه سي؟ دماغ د زړه نه تا زړه څنګه پاکېږي؟ څنګه پاکېږي؟ لیزري عملیاتونه خو مو لیدلي دي که؟ لیزري عملیاتونه د شعاع په واسطه باندې ګورئ، هلته ګېډې ته متوجه کړي، ګېډې نه څیرئ، سینه یې نه څیرئ، سینه جوړه روغه ده. لیزر شعاع یې ورته متوجه کړه، دننه په انسان په وجود کې دننه تیږه میده میده کې اوبه یې کې روانه کړي. دا څنګه کېدلی شي؟ ګورئ داسې دی شیخ هغه زړه چې د مرید زړه ته برابر سي، هلته د ده زړه صفا کوي، تخلیه راولي، د حسد نه یې پاکوي، د ریا نه یې پاکوي، محبت د دنیا نه یې پاکوي، محبت د چوکۍ نه یې پاکوي، او د امیدو نه یې پاکوي، د غیبت نه یې پاکوي، د دروغو نه یې پاکوي. دا ټول نه دي د زړه بیا پاکېږي په دې باندې. یو مثال مې لیزري عملیات درک. بل مثال یو طب یوناني ده، دا د تخلیې مثال چې څنګه انسان پاکېږي. یو طب یوناني ده، یو طب انګریزي ده. په طب یوناني کې تخلیه د زائدو موادو د انسان په وجود کې، صفرا ده او بلغم ده او سودا ده او فلان ده فلان ده، لکه اوس اصطلاح باندې کلسټرول دی او شوګر ده، دا شیان په طب یوناني کې داسې شی ورته ورکوي چې هغه د انسان د وجود نه ووځي. لکه چا نزله بنده سو، د نزلې دوایي ورکوي، نزله یې چالانه سي، نزله ټوله ختمه سي، ووځي. که چا وینه کې خرابي پیدا سو، د ښکر لګولو او د وینې ویستلو په طریقه باندې هغه خرابه وینه باسي. یا ګېډه کې تکلیف پیدا سو، جوراپ ورته ورکوي. دا د طب یوناني طریقه ده، تخلیه راولي. اول د طاقت دوایګان نه ورکوي. او په طب انګریزي کې هلته د انسان په وجود کې وچوي، انسان په وجود کې وچوي، انټيبیوټیک ورکول کېږي. ګورئ انټيبیوټیک، امپیسیلین، کلاکساسیلین، ایزیترومایسین، ایروتروسین، دا شیان ورته ورکوي. دې په واسطه یو د ده په وجود کې دغه زائد مواد ټول وچ کړي. داسې نه کوي که طب یوناني ده که طب انګریزي ده چې د انسان په وجود کې زائد مواد وي، بلغمیات او سودا او صفرا او دا شیان وي، کلسټرول وي، او دی د طاقت دوایي ورکوي. داسې نه ورته کوي، یو وری ښه صفا کوي، بیا وروسته یې طاقت دوایي ورکوي. داسې تصوف په طریقت کې هم داسې ده. اول به د بدو اخلاقو نه ځان پاکوي، اخلاق رذیله به ایسته کوي، بیا به وروسته د هغه نه تا ته بیا ترقي نصیب کېږي، بیا به انوارات و فیضات ته نقل کېږي چې هلته سینه د خیرو نه ډکه وي، زړه ډک وي. حدیثو کې ثابت دی که نه، انسان چې یو ګناه وکړي یو داغ یې په زړه ولیکي،
که توبه یې ویستله استغفار یې وکړه الله ذکر وکړي استقي که نه بل دغلي بل دا زړه اخر ونیسي زړه زنګ نیسي کلا بل ران علی قلوبهم ما کانوا یکسبون بیا ښه خبره هم بده پیله کېږي د ښې خبرې بیا مقابله کوي دا زنګ نیسي اصل کې زړه یې زنګ نیولی ده زړه صفایي پکار ده لکه هلته په طبابت کې د وجود مواد زائده دا استقیي بیا د طاقت دوی ورکوي ته به یو اخلاق رذیله استقیي بیا به تا ته انوارات و فیضات پې حاصلېږي چې مخکې بیان پکې وکړو تخلیه اول پکار ده بیا تحلیه راځي کله چې تخلیه راغله بیا به نیک اخلاق د انسان سینې ته نقل کړي لکه څنګه چې په طبابت کې د هغه تخلیه د ټولو موادو زائده ورغله بیا وروسته یې طاقت ته ویګانې ورکوي داسې عین د شریعت و طریقت په یو طریقه باندې دا کار روان ده خو دغه فیض چې انسان ته حاصلېږي دا څه غواړي دا د مورد استعداد هم غواړي استعداد به دې قوي تاسې بطرۍ وګورئ څوک سلم پیره دي څوک 1.5 سلم پیره دي څوک 200 پیره دي څوک زر دي بعضې ډېرې غټې غټې بطرۍ دي ګورئ پسته یو بلاک ته کار ورکوي داسې استعدادونه د خلکو ګورئ بدل دي تعالی موږ تاسو سره ښیي ګورئ بیا تصوفو مسله ده که مرید پوهېږي که نه پوهېږي خو چې اخلاص ورسره یې دې ته فیض روان ده لکه بطرۍ 2 قسمه دي ګورئ یو په چارج پوهېږو تیزابي بطرۍ دلته خوټېږي دقسې برق ورکوي د یو په چارج نه پوهېږو او وچې بطرۍ دي وچې بطرۍ دي په چارج نه پوهېږو دا چارجېږي که نه خو هغه هم دغسې برق ورکوي بلکې د هغه نه قوي برق ورکوي که دی وایي پوهېږي که نه پوهېږي خو چې اخلاص ورسره یې فیض ورته راځي مشایخ هم خپل مقامات دي بیا لکه چارجر کې مقامات دي ګورئ فرقونه دي پکې یو په نیم ساعت کې یو بطرۍ ډکوي یو په 1 ساعت کې ډکوي بل په 2 ساعته کې ډکوي بل په 10 دقیقو کې د موټرو بطرۍ څه دي اوس په 10 دقیقو کې په 9 دقیقو کې د موټرو غټې غټې بطرۍ دي په دې بطرۍ باندې چلیږي دا موټر دا په 9 دقیقو کې ډکوي نو دماغ دې ته اخلاص هم غواړي دماغ دې ته استعداد هم غواړي الناس کالمعادن حدیث کې چې ویلې او کوشش هم غواړي ګورئ کوشش هم غواړي دا یو چا پوښتنه وکړه چې دا یو څوک کمال ته رسېږي په کوم شرط باندې رسېږي هم به د اخلاص موجود وي وما امروا الا ليعبدوا الله مخلصین له دین ته چې د الله ذکر او عبادت کوي په اخلاص باندې به کوي استعداد هم غواړي الناس کالمعادن حدیث نه ثابت شو کوشش هم غواړي الله تعالی په قسم سره وایي والذین جاهدوا فینا لنهدینهم سبلنا څوک چې د موږ په لاره کوشش کوي لا مواتیا لپاره د قسم د علما کرام په قسم د موږ هدایت ورته وکړو خپل لارې به وروښیو ګورئ کوشش غواړي الله تعالی کوشش کړی ده او توجه د مشایخ کرام هم غواړي ځکه حضرت جبرائیل علیه السلام رسول الله صلی الله علیه وسلم توجه وکړه چې په دې توجهګانو کې مقام د جبرائیلیت ته ورساوه دا 23 کاله رسول الله صلی الله علیه وسلم حضرت جبرائیل علیه السلام پورته مقامات طی کړي بل مثال حدیث مبارک کې راځي بخاری شریف کې حدیث مبارک ده څوک چې خپل جامه کته زوړندوي په ورځ د قیامت په الله تعالی په نظر د رحمت نه ورته ګوري دا بیډۍ کې ډېر ځوانان په دې کې واقع ګوري دې ته متوجه سي دا بیډۍ چې په پرتاګه کې یا په ازار په لنګ کې دا پټي وي په ورځ د قیامت په الله تعالی په نظر د رحمت سره نه ورته نننی طب دا پسې ثابته کړه چې د خدای د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په خبره کې څومره لوی حکمت ده څوک چې خپل پرتوګ د بیډۍ نه کته ساتي اوسنی طب دا ثابته کړې ده چې دته د بیډیو پاړسوب هم پیدا کېږي د جګر پاړسوب هم پیدا کېږي لیونتوب هم پیدا کېږي دا نن په طب کې ثابته شوه او موږ ته 1400 کاله مخکې رسول الله صلی الله علیه وسلم چې ګورې دا بیډۍ مه پټوئ په قیامت کې الله تعالی په نظر د رحمت نه درته ګوري یو عجیبه واقعه یې نقل کړې ده وایي په امریکا کې د عیسویانو د صحت د تحقیق یو اداره وه دې ته یو مسلم ننوته دې تحقیق ادارې ته دا د لباس یو د جامو د کالیو یو ځای و دې په سر باندې لویه توصیه دا لیکلې وه چې بیډۍ په کالیو کې مه پټوئ لکه پتلون سو د دوی مثلا پرتګونه سو چې اوس مسلمانان اغوندي عام طور باندې دې کې دا مه پټوئ وایي ما دا فکر وکړ دا څوک چې ورغلی و چې دا کوم اسلامي اداره ده
دغه حدیث نه ثابته کړې ده چې وروسته مې پوښتنه وکړه چې نه دا طبي تحقیقاتي اداره ده دوی خپل طب کې دا خبره ثابته کړې او موږ ته 1400 کاله مخکې ګوري پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې بیړۍ مه پټوئ په پرتاګۍ کې پایڅو کې سترګو کې رانجه اچول سترګې تورول سنت ته ګورئ رسول الله صلی الله علیه وسلم علیکم بالاسمد اسمد رانجه تاسې استعمالوئ سترګې رڼې کوي او باڼه غټوي هم د ښایست راغی هم د سترګې جوړې ساتل کېږي اوس طب دا ټول شیان ثابت کړه ټول ثابت کړه د سترګو تورولو حکمتونه چې په طب کې راغلي دي د سترګو زخم ورکوي خارش ورکوي سوځېدای ورکوي سترګو کې چې کوم متعدي جراثیم دي میکروبونه دي دا ختموي د سترګو دردونه ختموي سترګې له تعفن او بدبویي نه ساتي چوکړې مخړې دا ورکېږي ختمیږي د لمر تیزې شعاوې دا چې سترګې نه تورې دا د سترګو په کسو باندې تاثیر کوي دا اکثره ګوري د خلکو سترګې ډېرې کمزوري دي ګوري عامه جامعه سترګې ډېرې کمزوري دي یو خدا د موبایلو ته ډېر ګوري دا شعام ډېر تاثیر کوي ګوري خاص کر د وړکیانو ته دا په لاس ورکول دا ډېر غټ مضر شی دی ګوري هم عقیدوي لحاظ باندې ورته مشکل جوړوي هم په عملي لحاظ باندې اخلاق خرابوي او هم په طبي لحاظ باندې ګوري طب په لحاظ باندې دې ته کینسر هم پیدا کیږي دا موبایل ځان ته یو قسم شعاوې لري ګوري تاسې دا رادیو ته موبایل نږدې کړئ یا لاسپیکر ته نږدې چې څنګه زنګ درته راسي دستي هغه لاسپیکر په چغارو راولي ګورئ دا یو قسم شعاع ده دا شعاع دا د تا په دماغو باندې ولیکي دا د تا په سترګو باندې ولیکي د لمر شعاع په سترګو باندې ولیکي سترګې کمزوري کی نن عامه جامعه ګوري سترګې ډېرې کمزوري دي کار یو ډاکټر ته ورسېد یو چا په سترګو کې کمزوري شته دا وجه دا ده چې سنت ورنه پاتې رسول الله مبارک طریقې ورنه پاتې دي که دی هره شپه رسول الله صلی الله علیه وسلم دا طریقه وه ښی سترګه او چپه سترګه کې به یې درې وارې تفسیر خو هلته حدیثو کې راځي خو لنډ درې وارې چې اول شروع دې په ښی سترګه سي ختم دې په ښی سترګه سي یو وارې په ښی سترګه کې رانجه واچې تورې کې بیا یې واچې درې وارې په چپه کې اخیری وار بیا په ښی کې چې شروع دې په ښی سي او ختم دې په ښی سترګه باندې سي دا د سترګو د ټولو تکلیفونه به د الله په امن کوي او ورسره وایي هم ثواب هم خرما جنت هم الله درکوي د رسول الله صلی الله علیه وسلم دوستانو کې هم جوړ شوي او صحت او عافیت پرې هم جوړي ګورئ رسول الله باندې خپله فایدې ذکر کړي دي چې دا سترګې رڼې کوي او باڼه غټوي باڼو باندې هم دفاع د سترګو ده دا دفاعي سیستم د الله تعالی ورته جوړ کړی ده او هم ورسره ښایست د سترګو ده او هم هغه سترګې رڼې کوي خفوالی ختموي بل پرون کابل موږ ته یو حدیث مبارک راغی اسانه ترین د دوزخیانو د عذابو الله دې موږ تاسې وساتي هغه څوک ده چې د پښو لاندې به یې دا زور ځای کې د پښو 2 سکروټې دماغ به یې ورنه ایښېږي دومره سخت عذاب دی دوزخ الله دې وساتي هغه اسانه ترین عذاب به دا وي چې 2 سکروټې به د پښو لاندې دې نه به دماغ ایښېږي بیا رسول الله مبارک مثال ورکوي سبحان الله څه عجیب شان د رسول الله مبارک وایي داسې مثال لري لکه دیګ چې په جوش باندې راسي مرجل دا د مسو د دغو دیګیو ته وایي او قمقم د شیشې دیګ ته وایي هلته حشک یو سوال کړی ده چې د شیشې دیګ کله وي شیشه خو ماتېږي په اور سره خو رسول الله صلی الله علیه وسلم چې قمقم لکه د شیشې لوښی چې په جوش باندې راسي اوس خبره خلاص چې کوم رسول الله برک مثال کوي د شیشې لوښي شته که نشته ډوډۍ کې پخېږي دا شو کې نه پخېږي اوبه پکې ایښېږي که نه چای پکې ایښوو کې نه ایښوو د شیشې لوښی د چای پکې ایښېږي د خدای پیغمبر 1400 کاله مخکې ګور موږ تاسې ویلي دي تقلیم الاسفار نوکان پرې کول سنت طریقه ده ګورئ انما الاعمال بالنیات نیت په ته صاف کړئ خو زه صرف په مثالو کې وضاحت درته کوم نور به نیت دې کوي چې د رسول الله مبارک طریقه ده کامیابي دې په دغه کې ده ګورئ لکه څوک چې حج ته ځي نیت به د حج کوي دا سیل دغسې خپله ورسره راځي دا ګټه خپله ورسره راځي نیت به دې بل شي نه کوي نیت به فقط د سنتو د رسول الله مبارک کوي صلی الله علیه وسلم خو ګورئ د رسول الله مبارک په سنتو کې څومره غټ خیرونه موجود دي هره جمعه یو وارې نوکان پرې کول سنت دي هره جمعه
جمعې مانځه نه مخته هم راغلي وروسته هم راغلي دي. دا سنت طریقه د رسول الله صلی الله علیه وسلم ده. اوس طب دا ثابته کړې ده چې نوکان غټېږي معده کې چونجي پیدا کېږي. دا د معدې د چونجیو یو قسم اګۍ دی، دا د نوکانو په منځ کې داخله نه ده، دا د نوکانو منځ کې داخله پیدا کېږي. دغه کې یو قسم طبیبانو ثابته کړې ده، یو قسم اګۍ پیدا کېږي، دغه نه چونجی پیدا کېږي، د معدې چونجی. دغه خیرې کله چې ته خوراک کوې د تا معدې ته ځي. او خو بعضې داسې وایرسونه دي چې په سترګو نه لیدل کېږي. ګورئ بعضې داسې میکروبونه دي په سترګو نه لیدل کېږي. دا اګۍ د تا معدې ته داخله شوه، دا چې معدې داخل شو دا د معدې چونجی پیدا کوي. اوس نیمه دنیا د معدې په تکلیف اخته ده که نه ده اخته ده؟ خو ځان ته نو سوچ نه ده. معاینات وکړي، ټېسټونه وکړي، ګېډې معدې له چونجۍ ډکي. راسته د خدای د پیغمبر په سنتو عمل وکړه صلی الله علیه وسلم، قربان مې کړه ورنه. څنګه سنت دي ګورئ، پاک سوتره حیثیت دې ساتلی، نوکان دې پاک. بعضې کسان اوږده اوږده نوکان قصدن پرېږدي، قصدن یې پرېږدي، العیاذ بالله. دا ډېره بده ګناه ده. ګورئ 40 ورځو نه بعد خو بیخي اجازه د دې نشته چې نوکان یا ویښتان چې کوم زیات وي دا دې څوک پرېږدي. خو سنت طریقه دا ده چې هره جمعه یې پرې کړي. تاسې هره جمعه پرې کړئ، یو خو به سنت طریقه ادا شي، چې تاسې زړه څومره خلاصېږي. د خدای قدرت دا نوک چې لږ غټ شي سړي زړه په تنګ شي. هلته سنت نه وي عملي شوي، نو سنت چې عملي نه شي زړه باندې یو داغ راځي، زړه په تنګ شي ورسره. نو چې سنت یې عملي کړه د خدای پیغمبر هم درنه خوشحاله شي صلی الله علیه وسلم. چا چې د ما سنت ژوندی کړ استاد مره په زی ژوندی کړم، چا چې زه ژوندی کړم کان معي فی الجنه ما سره به یو ځای او ورسره علاج دې هم دغسې د مرضونو نه دې هم خدای ساتي. ګیره پرېښودل د قبضې نه لاندې وهل یرخیل دواړه ناروا دي. ګیره پرېښودل حکم تر قبضې پورې واجب ده. دا چې وایي سنت ده دا معنی په احادیث مبارکو کې ثابت. اوس دا د شریعت حکم ده، خو طبي لحاظ باندې دې څومره ګټه فایده ده. ګورئ یو عجیبه واقعه مې دې کې ولیدله. یو عیسايي ډاکټر چارلس هومر په نامه باندې یو عیسايي ډاکټر ده. په غرب کې ځینې ځوانانو خط ورته ولیک، چې داسې دوا موږ ته جوړه کړه چې په مخ باندې ووهو دا ګیره مو بیا راشنه نه شي. دې سره خو موږ ډېر ستړي یو، پیسې هم پرې مصرفېږي، چرخېږي، هغه چړو نه کله مرضونه پیدا کېږي، وخت مو ضایع کېږي، خو ډېر شیان یې ورته لیکلي دي. دغه ډاکټر چې کله دا خط د ځوانانو ولید تعجب یې وکړ، عجبه خبره ده. خو ته لاړ شه په ساینس او طب کې وګوره چې تا ته د ګیرو خیلو څومره تاوانونه دي او په ګیره پرېښودلو کې دي څومره فایدې دي، څومره علاجونه دي. ته به خپله به دې سر خلاص وي، ذهن به دې خلاص وي. دا په دین کې موږ ته ګټې دي، خو افسوس چې موږ له خپله دینه نه خبره یو، د رسول الله صلی الله علیه وسلم طریقو نه خبره یو. چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم طریقو نه څوک نه خبره شي خو هغه نه کامیابېږي. هغه طریقې ځان ته باید معلومې کړو، وروسته د هغه نه بیا خپل تحقیقات هم شي کولی شي. هغه تحقیقات وکړي، تا ته به نورو معلومات وشي چې دا خو د موږ په ګټه به ده، د موږ فایده ده په دې کې. دا خو د خپل ځان دپاره، د خپلو خواهشاتو شخصیاتو دپاره نه وایي، دې کې خو د جامعې ګټه ده، د بشر ګټه ده، د انسان ګټه ده. نو دین د اسلام دا د موږ تاسې د ټولو عمرو د دنیا او د آخرت متکفل او ضامن ده، خو چې صرف موږ له خپل دین نه خبر سو او د رسول الله صلی الله علیه وسلم په طریقو باندې عمل وکړو. الله دې موږ تاسې ته توفیق را نصیب وکړي. أقول قولي هذا، أستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين، وصلى الله.